د ولسمشر غنی لخوا د افغان ځانګړو ځواکونو او سپرې قیتو د غښتلي کولو تازه هڅه. ولسمشر غنی تازه سو ویلی دی طالبان او پاکستان څنګه ورخطا شو، جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشي. ولسمشر غنی وایي د افغان ځواکونو ځانګړي او سپرې قیتات به لا غښتلي کیږي. د افغان وسلوال پوز اعلی سرقومندان ویلي چې د افغان ځانګړو ځواکونو او سپرې قیتاتو ته تازه جلب و جذب روان دی چې دا ډلې بلا پیاوړې کړي. ولسمشر اشرف غنی پرون د کابینې په غونډه کې د وروستیو سیاسي بدلونونو د امنیتي او دفاعي ځواکونو د تجهیز، د وسلوال پوز او په ځانګړي ډول د ځانګړو قیتاتو کمانډو او سپرې قیتو لرونکو قیتاتو ته د جلب و جذب په اړه خبرې کولې. ویل بشپړ باور ولري چې شته ګواښونو ته په پام امنیتي او دفاعي ځواکونه ته د استقامت ورکولو لپاره منظم پلان په نوي بڼو تر لاس لاندې دی. د هوایي ځواک ټولې اړتیاوې سنجول شوي، سپر لرونکي قطعات چې زموږ تر ټولو غوره قطعات دي دوباره مجهز شوي دي او په ډیره پیاوړې روحیه او لوړ مورال کار کوي، او د نورو 3000 تنو د جلب و جذب چارې هم روانې دي. ولسمشر غنی زیاته کړه چې دا قطعات متحرک دي، ورته هوایی او ځمکني تجهیزات او امکانات او زرهي وسایط پکې برابر شوي چې قاطی عملیات کوي او بیرته خپلو مرکزونو ته راګرځي. زموږ ځانګړي قطعات دوباره منظم شوي او د کمانډو پر قطعاتو هم کار روان دی. د ولسمشرۍ ماڼۍ د معلوماتو له مخې ولسمشر د افغان سولې روانو خبرو ته په اشارې ویلي، هیڅ راز معامله او د تسلیمېدو اراده موجوده نه ده، موږ با عزته ژوند کوو او نن د غیرت، عزم او ارادې ورځ ده. هغه زیاته کړې که طالبان فکر کوي چې له موږ څخه تسلیمي اخلي، په سلو کلونو کې به یې هم دغه ارمان پوره نه شي. د وینو بهېدو او ویجاړۍ مسؤلیت د طالبانو او د دوی د ملاتړو په غاړه دی. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي، که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.